Assalamu alaikum student. Student موږ د فرست ایئر او د 9th بایولوژي په پښتو کې سٹارټ لا نو نن به موږ د بایولوژي انټروډکشن وایو چې بایولوژي څه ته وایي. واټ از بایولوژي؟ موږ به اوس پیژنو چې بایولوژي څه ته وایي. بایولوژي چې دی زموږ سره د دوه ګریک ورډ نه جوړ دی، هغه ته څه وایي؟ یو بایو لوګس. بایو مطلب د لایف زندگی، لوګس مین سټډي، چې په دې کې به موږ د لایف سټډي د لایف مطالعه کوو، نو دې ته به څه وایي؟ بایولوژي وایي. ښه، د دې ډیفینیشن سره داسې دی: بایولوژي is the branch of science which deal with the study of living things. دا زموږ سره د ساینس هغه برانچ دی چې په دې کې موږ د living things د ژوندو شیزونو مطالعه کوو، نو هغه ته به څه وایي؟ بایولوژي به وایو. زموږ سره بل ډیفینیشن داسې دی چې the scientific study of life is called biology، چې په دې کې موږ د لایف سټډي کوو، نو دې ته به څه وایي؟ بایولوژي به وایي. د بایولوژي زموږ سره بیا 3 میجر ټایپ دي. اولنی د باټني، دویم د زوالوجي، دریم د مایکرو بایولوژي. باټني څه ته وایي؟ اټ از د سټډي اف پلانټ، چې په کوم کې د بوټو پلانټ سټډي کیږي، نو هغه ته به څه وایي؟ باټني وایي. زوالوجي څه ته وایي؟ اټ از د سټډي اف انیمل. زو مین انیمل، لوګس مین سټډي، چې په کوم کې زموږ سره د ځناورو سټډي کیږي، نو هغه ته به څه وایي؟ زوالوجي وایي. بس دریم زموږ سره دی مایکرو بایولوژي. It is the study of microorganism، چې په دې کې زموږ سره د سمال ارګانیزم سټډي کیږي. فار ایگزامپل وایرس، بیکټیریا، مایکرو فنجای. دا هغه ځناور دي چې دا مونږه داسې نظر باندې نشو لیدلی بغیر تر مایکروسکوپ، چې دا به مونږ په څه وینو؟ په مایکروسکوپ وینو. نو دا زمونږه نننی د بایولوژي انټروډکشن و. انشاءالله چې موږ به د فرست ایئر او د 9 بایو او نور کوم زموږ سره فرست چپټر دی په فرست ایئر کې او په 9 کې سټارټو، نو کوم ملګري زموږ سره نه وي، نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ.